سپینو بس هغه دوړه ده دا ګوګل یو دوړه د ویشتو یو ډزې په دا ولې ایشتو بیا پسې ما منډه د پمپ شین محمد پمپ پورې ما منډه وواله نو دوړه د بیا زه ورکېم یو ډز مې په دې ځای پسې لاړې یو ډز مې په دې ځای پسې لاړې منډه کې نو بس موږ مقررونه بیا رالو بازار کې په دغه ټیم کې وایي زما خو نه پېژنم خلک ویل چې اے سی دی که ډبل اے سی دی هغه هم ولاړو پته نه خو بازار خلک ټول راښکلی شوي وو هېڅوک نه په دغه ټیم خو بیا چې ما چغې کړې بقې کړې خلک راووتو نو موږ لاړو هسپتال ته نو یو خو په هغه ټیم بیا مړ شو ایمرجنسي کې او بل بیا ناوګۍ سره ساه ورکړه هغه یې پېښور ته رېفر او دا یې لاله دغسې مخې ته لاله اوښته دغه ځای کې وخو وتلي وم ما ویل چې دا زما خواله راځي هغه زما زامن ته ما خوا شو دواړه مې په خپلو سترګو ولیده بس د قاتل اوښته کاشکه که زه لیدلی نه وای نو دا ما هم شنې وی خو زه لیدلی م زه به یې پردو سړو چټکلی م بس هغه رانه لاړ خپل زوم مې دی بل څوک نه دی یو زوی دی یو هغه دی نه دی نه هیرو په ډېرانو یې پرېښوده څوک د بله کې مړه نه کېږي خو زما زامن یې خاورې کړي جګه چې بابا دې نه ته ګورې نه ته ګورې اوس به راشي اوس به راشي ګرانو قدرمنو کتونکو اوریدونکو زاهد جان یم د نن شل ورځې وړاندې د باجوړ په تحصیلي ښار یوسف آباد نامې علاقه کې عمیر او ایمل چې دا ټول باجوړ یې پېژني په دې ښار بازار کې او دلته د یوسف آباد کې به خپله محنت مزدوري کوله او خپلو بچو له به یو ټیم رزق ګټو د دوی مرګ څنګه وشو د دواړو ورونو په یو وخت باندې د کور ته د دواړو ځواني مرګو جنازې راننستلی شولې څه واقعه شوې وه حکومت تر اوسه پورې څه کاروایي کړې ده دوی قاتل ولې نه دی ګرفتار شوی دا وخت راسه د ایمل او د عمیر چې کوم ورور دی هغه موجود دی نور دوی نه پوښتنې کوو ستاسو د دواړه ورونه چې دي دا په څه وجه باندې مړه شو ولې ویشتل او چا ویشتل اول ټول نه تاسو او تاسو ټول ټیم ته السلام علیکم د زړه طرفه راکوم کې داسې خبره وه چې دا زما خپل اوښې و دا اوښې مې رالګېدلې و د زما د دې ورور نه د موبایلو کار کولو د اوښې مې په شت کې دوکان و د ورور مې په ښار کې دوکان و نو دنه سره موبایل او ماشین وړی و هغه به د ورته اوس ضرورت راغلی هغه به سر ته تللی چې زما ماشین راکړه هلته به مې ورسره څه باس ماس کلی و په پشت کې د پشت د بازار صدر به یې کوم دغه خواته به کوم ګاونډیان وو نو هغه رالګېدلي وو هغه دواړه کېنولي وو بیا ورته ویل چې بس زه سید دا خو ماشوم په ناحقه دی په حقه دی ځکه چې تا پردی شی راوړی وه ستا دواړه د خپل لارې نو آیا زه هغه ورته ویل چې بس دا به انشاءالله مازدیګر ماشین در وړي تا ته خپل ماشین والي که تا چې کوم پکې د مور ته ورکړی دی هغه چې زما مور به وله پکې ورکړي نو هغه په دې ذاتي باندې بیا هغه خپل کور ته رالی زما ورور مازدیګر کې زه رالم د ورور سره کېناستم زما ورور ته مې ویل چې دا څه مسله شوې ته ولې تللی وایي چې بس زما هغه شي ته ضرورت و نو ما نه به یې تپوس کړی وی خو بس هغه خبره وکړه بیا ماښام موږ سره جمع وکړله درې واړه موږ یو ځای ووتو جمع مو کړه بېرته واپس چې رالو ګاونډي ما ته رنګ وکړو دغه دوکاندار کوم دوکاندار سره چې دا محمد خان ناسو او د هغه زوی عبید ناسو نو هغه دا خبره وکړه چې ته راشه او راوځه ستاسو زموږ کار دی چې ورمال ولې زما هم د یو سره لږ ذاتیت دا و چې بس یو بل نه خفه بس خبرې م نه کولې هغه راووتو بس ما ته ویل دا وایي چې زما ستا د مور سره پکې ما ته پوسټ وکړه که څه د نور څه زموږ کوي هم چې ټول دلته راوباسو چې بیا د آینده لپاره زموږ او ستاسو په منځ کې بیا دا ګړب نه وي نو زه رالم پکې مې راویستو مور مې ویل چې زه به را پکې په خپله وروړم او ته بیا واله کړم ما راځم مور مې هلته ولاړه وه دې دواړو ورونو مې ویل دی یو ویل چې دا ماشین ما په چیک ورکړلی زه به په چیک اخلم دا کوم چې موبایل والا ما راځه دا بل بیمار و د 18 ورځې وه هم د بیمار و خو په دغه ټایم بس دغه عمل راووته قسمت راغلی نو په دې ټیم کې د دغه زوی چې کوم او زه ورلم ډاکټر ته مې وینا وکړه ما ډاکټر صاحب تاسو راشئ او کس ته چې راشه پکې زما د مور نه بس خپلو پکې وصول کوو ماشین به موږ چې ویدي راغلی بیا به ویسو ویل بس صحیح ده بیا د هغه نه بعد هغه زوی ته ویل چې راشه زما د کشر ورور ته ویل ګیري والا چې کوم دی بټۍ والا ایماله ده ورته ویل چې هلکه ته ولې خورټ ته غږ کړل خورټه چې ته رادې خوا نه شي ته مه راځه ځکه چې ستا پلار به راشي په خپله به دې زما مور نه پکې زما مور د سپین سر راویستله
نو بس دا خبره او توکل هغه ته زقار شم هغه ته خپل له بل دی خپل اړه او به پلار راوته نو زه ته مخ کې روانم زه چې د مور خاطر اورسم د ما په شاته بوډ وهلو چې ما په شاته بوډ وهلو نو په دې کې اوس تماشګر دي نه خمن ویل څوک سوې چې څه عمر په مخ کې گزارو کوي مل په مخ کې گزارو کو بوډ د مخ کې وا گزار ورسته شو کو مخ کې د گزار کړه د بوډ سوال نه به خبره وا نو دې ته څوک نه ګوري نو زما ورو ډیر جدا ولاړو خو چې د کله تمانچه راوي سره د ډاکټر او یو غونډي بل دې دوه پرمن ډاکټر معراج نومې دی او احمد یوسف دې دوه ته تمانچه ونی ولا چې دا څه کې دې کې تمانچه سړي نو دې دوه هغه تمانچه باندې لاس کې خو درو هغه بس په دې کې به عمر رامن ډکلی نو په دې به خامخا گزار کې چې سړی په مشر رو په ستې او سشي ته لاس کې یا گزار کې بیا تمانچه ډېر خطرناک نو زه په خپل هم زما له وجود ډېر وران شو ځکه چې شان راس بوډو والا شو ما ولي نو بیا په هغه گزار کې د چې دا ویشلو هغه زما مور مخ ته دی خو ولیدا به په دې بل ورمن ډکلی کشر د زما ټول کشران دي نو د کشر ایمل په ورمن ډکلی هغه په حمله وکړه چې وی نو د اوسه پولیس کاروایی کړي نو پولیس به په سوال رال په غټې مې مې چاپه والے وا زما هغه خو په کور باندې چاپه به والے وبسه نو کړي هغه خو بیا خورته وته نو هغه سره به 4 سکري فاټیم د شپې وته و نو وسه دې کار کوي چې د نن ورځ په تقریبا 100 ورځ نن ته چې 24 تاریخ واقعیت په 11 تاریخ شي د مړي په ورځ باندې اف آی آر کوم مشران چې راغلي هغه شوي دي په هسپتال کې چې کوم کاروای نشي هغه شوي خو د نن ورځ پورې نتیجه رانه لږه چې زما قاتل اوسم ګرځي زما ته اوسم دا یره د ځکه چې صحیح مړي خو هغه کړي خو یریږم خو ځکه چې زما پلار نیکه دا پاتنه نه ده کړې زما پلار نیکه دښمني نه ده کړې زما پلار تمانچه نه ده راغستې زه په دغه ځای کې دا د اړیکو هم دا ښه وینې دا زما لاس دي په دغه ماشین کې زه د اړیکو هم زما بل څه وس نشته زما دا رونو دا زما نه بیل دي دا مور مې کونډه ودا دي زه نه د کرۍ په کور کې ناست یم نو زه د کرۍ په کور کې اوسېږم زما په خپله پنځه لوڼې دي یوه بیماره ده وختي تا ترې اصغر صاحب دا خبره وکړله مونږ دون پیدا کو چې له داغونه تاو دا مور وا که سرتور سر وو کنه وا پلار وو خو دا د غرونو باندې راغونډه وا ځکه چې دا غور بوج نه خلاص شوم بل ته ما دا رور دی دا ته ځان به د ځان څلور نه دي نو موږ ځان دې نه چې لکه خو کوس خو ما ویل تاسو خدای کنه نو موږ د اعلی چارواکو د حکومت نه د ریټون د درخواست کې چاور کې زما قاتل گیر کړی شي باید هغه د سخت نه سخت سزا ورکړي شي ځکه چې زما په نو وسره چې نه مې وس کیږي او دویمه خبره دا چې زه اعلی حکومت دا درخواست کوم خصوصي تور هم د ځان لپاره هم د دې یتیمانو بچو لپاره دا ټول ماته فاتح شو نو زما پر 800 روپۍ دی اړې باندې نن ډبه غوړی نه کیږي نو زه به دې لسک کوم بار مسافرې ته نشو وته نو دا کور دی زمونږ د دې لپاره دی ټول خلکو ته دا درخواست کو چې چا څه دا کېږي نو موږ سره دا وکړي ابۍ دا غم خو ډېر ګران دی اوستانه به موږ څه ته پوښتنه کوو الله دې ته نور خلک وساتي خدای دې ستاسو له عزتونه درکړي خو زه یو کڼه شوې ما رنده شوې هېڅ ونه وینم دا کور هم سوالي دی سوالي بلاک کې راولې د هغو کور احساس کړی د هغو را باندې ټول قرضونه پاتې دي دغه ښار کې مې دوی بټۍ کې کار کاوه دغه بټۍ والا په 2 لکه روپۍ هغه هم لږ څه دی نرکوټي اوس د موبایلو کار شروع کړی د هغه مې هېڅ پته نه لګي چې څونه پیري نه چاته لیکلي د هغه خو دا په نیټ کې نه وه چې زموږ به یا مرو یا به داسې پاتې کېږو ما پکې کړی وو هغه دغسې لاړ بچي راته دغسې خوا روزار پاتې شو زه به هېڅ هم نشم کولی خو زما وس نه کېږي نور هېڅ به ووایم ابۍ او دا لاله دغسې مخې ته لاله اوښته دغه ځای کې وخو وتلی ما ویل چې دا زما خواله راځي هغه زما زامن ته ما خواشه دواړه مې په خپلو سترګو ولیده بس د قاتل اوښته کاشکه که زه لیدلی نه وی نو دا ما هم شنې وی خو زه لیدلم زه به یې پردو سړو چاته کلی م بس هغه رانه لاړ خپل زوم مې دی بل څوک نه دی یو زوی دی یو هغه دی نه دی پردی څوک نه دی نو او دا لانجه په څه وه چې دا ستا زوم دی او ستا بچي ویشتل دا زما د زوی نه داسې موبایل او ماشین وړی دی هغه ته تپوس کړه هغه ورته ویل چې زه د یخو م هغه ورته چې دې کې یخېدو څه دی زوی ته ویلې چې تا به په پیشکش والی وی هغه ورته ویل چې زه څنګه ما ته قاعده خبره نه ده کړې زه څنګه په پیشکش وم د نن نه 10-12 کاله مخکې ما له پاکۍ راکړلی و
چې دلته راغی دکان خواله دغه هغه ته یې ویل چې ما له پکۍ راوباسه ما زامن را له پکۍ راویسته بس روانه کړله ابۍ ویل ته یې له پخپله په لاس ورکړه یو ټولو له لار ورکړه دا د مور خواله روانې له پکۍ به ترې راخلي بس ما زامن ته اخوا دې خوا شو دا را روانه سیده بس چې دونه ته رانږدې شو د ډکه تمانچه په لاس وجو بس ولورګه داسې نه یخېږي چې زم یخ کړم بس دغه ساعت او دغه وخت او دغه حال یې راباندې تېر کړ نو ورځ د قیامت به تېر شوي به نو نه یې په ډېرانې پرېښودل څوک د بله کې مړه نه کېږي خو زما زامن یې خاورې کړل چې ما داسې نو ته ګورې خو ته ګورې وایي اوس به راشي اوس به راشي زما زامن یې خاورې کړل هغه چېرته و چې هغه د اوسه پورې ګرفتار نه شو خوله مې دې نه مړ ډکه وه مال زه ځمه ما یې کور ته پرېږدم وایي زه به له دا کور اوسه ځمه وایي دا حکومت دا خبره ولیدله هغه ته مې نه پرېږدي بل څه ته مې نه پرېږدي نو نصیحت زیان ورک شو ساسوری ورک شو د دې نه مې مخکې خاوند مړ شو بل زوی مې مړ شو دا مې مخې ته هغه مې پیر شوي وو خو دا مې د سر برا وو دا مې د کور وو د غم خادۍ د هر څه مې وو دغه په قرض زه په دغه راځه سوالي جامې مې بچو اخیستې په سوالي دغه سیمټ د هر څه یې راولې د دغه په ټولو قرضونه شته دی اوس زه داسې کړم چې څه به م نه وي نر کوټی دی نه پوهېږي خو دا غټ زی وه درې لجې په مخه رغړې او ژاړې یوه بلې راولي د یوه امید نه خبر وم هغه شپه را باندې وته 3 بجې را باندې ومې ایمان لا نن ایسته زړه به لانده کړه ورونه باندې ته ښکاره نه شم الله دې صبر درکړي وایي الله دې صبر درکړي الله څه هېڅ کم نه دی بس دعا ورته کوه الله دې تاسو له صبر درکړي ابۍ څه خو خبرې نه کېږي او چې کوي نو ابۍ غریب دغه شان ده چې په زړه سوری ده او زموږ د حکومت نه هم دغه خواست دی چې ټیک دا خلک چې څه وایي بار بار خلک د چوکونو ته راوځي خلک دا چغې وایي او بعضې خبرې داسې دي چې هغه خو نامعلومه دا خو ښه معلوم خلک دی او تاسو یې ښه پېژنئ د دوی رشته دار دی بیرته پې د ده لور واده ده په رشته کې دی او دلته اوسېدل نو زمونږ د باجوړ د انتظامیه زمونږ د پولیس یا د سی ټي ډي د یا د دې چې کوم سپیشل برانچ دی دا دومره کمزوري دی او دا دومره ناکام دی چې دوی یو قاتل تر اوسه پورې په دې 20 ورځو کې 25 ورځو کې ونیو کم از کم که دغه ونیولی شي نو په دغه باندې ایمل او عمر خو نه راځي خو د دې د بچو ته د دې د ورونو ته د ابۍ ته خو به دومره تسلي میلاو شي که نه چې زه زما د بچي قاتل چې دی هغه ونیولی شو موږ دوه ځای اپیل کوو یو د شتمندو خلکو نه کوو چې د خدای دپاره زموږ د دې مور سه زموږ د دې خویندو سه او د دې ګلونو ماشومانو په خاطر باندې د دوی سه ودرېږئ د دوی سه مرستې وکړئ امداد وکړئ موږ باندې په خپله باندې راغلی دی یو غریب سړی هغه نه خو بیمار برداشت کولی شي د هغه د بیمارۍ د هغه علاج وسې کېږي او بیا په تیره چې هغه ته په کور کې یو نه 2 مړي وشي او دغه شانته کې د غریبۍ حالات د غربت حالات نو نن سبا هغه تش میلمه نه دی هغه پالل هم هغوی ته بې ګراني د پاسه په خلکو باندې قرضونه مي د ابۍ دغه دوه د زړه ټوکړې چې وې دغه ته یې کاتو دغه بسار وتل او یا تیار او کله وچ او کله لمده خو هغه وخت روان اوس هغه هم نشته دی هغه هم ته دغه ظالم واخیستل الله ته به منظوره وه نو ستاسو نه مفیل دی د حکومت نه هم اپیل دی چې دغه قاتل ونیولی شي او د دې شتمندو خلکو نه هم دا اپیل دی د باجوړ چې څومره هم دي د باجوړ نه بار دي چې د خپلو بچو په شانته کې د خپلو خویندو او د خپلې مور هغه سترګو ته وګورئ او د دې خاندان سره مرسته وکړئ